دمنو مسلم شاهد شو جدائی دمنو مسلم شاهد شو جدائی غمی اثر کسو زاوی زرگی دمنو مسلم شاهد شو جدائی دمنو مسلم شاهد شو جدائی نعبد البصیر زندان گناه پر لارو غروب شد ردو خرمرجان دمنو مسلم شاهد شو جدائی دمنو مسلم شاهد شو جدائی غمی اثر کسو زاوی زرگی دمنو مسلم شاهد شو جدائی دمنو مسلم شاهد شو جدائی مولوی سید ابراہیم نقش بندی درومی لدنیا نگانا بدی دمنو مسلم شاهد شو جدائی دمنو مسلم شاهد شو جدائی غمی اثر کسو زاوی زرگی دمنو مسلم شاهد شو جدائی دمنو مسلم شاهد شو جدائی لامر محمد غیرت شو فنا برکشانو نامن استور د سما لامر محمد غیرت شو فنا برکشانو نامن استور د سما زرمت کاروان گلگلی زری دمنو مسلم شاهد شو جدائی دمنو مسلم شاهد شو جدائی غمی اثر کسو زاوی زرگی دمنو مسلم شاهد شو جدائی دمنو مسلم شاهد شو جدائی حمید اللہ حامدی وزر ملیار کل تعلیم خزان شو نور لدیار حمید اللہ حامدی وزر ملیار کل تعلیم خزان شو نور لدیار یون تصویران خوی ماتل جاڑوی دمنو مسلم شاهد شو جدائی دمنو مسلم شاهد شو جدائی غمی اثر کسو زاوی زرگی دمنو مسلم شاهد شو جدائی دمنو مسلم شاهد شو جدائی شاهد مولا عبدالقیوم ذاکری للی جانان دنیا نارمنی شاهد مولا عبدالقیوم ذاکری للی جانان دنیا نارمنی پاتی کتاب خمی تل زوروی دمنو مسلم شاهد شو جدائی دمنو مسلم شاهد شو جدائی غمی اثر کسو زاوی زرگی دمنو مسلم شاهد شو جدائی دمنو مسلم شاهد شو جدائی نعبد البصیر زندان گناه پر لارو غروب شد ردو خرمرجان نعبد البصیر زندان گناه پر لارو غروب شد ردو خرمرجان دمین کن آیوڑانو مرگی دمنو مسلم شاهد شو جدائی دمنو مسلم شاهد شو جدائی غمی اثر کسو زاوی زرگی دمنو مسلم شاهد شو جدائی دمنو مسلم شاهد شو جدائی مولوی سید ابراہیم نقش بندی درومی لدنیا نگانا بدی مولوی سید ابراہیم نقش بندی درومی لدنیا نگانا بدی خالی حوی رشوز رزمی بات
ماتوي دمانو نسلي شاهد جدائی دمانو نسلي شاهد جدائی غامي يا سر كرسوزامي زرگي دمانو نسلي شاهد جدائی دمانو نسلي شاهد جدائی عبدالستار سید یار شنو محزون سروار کوي دملګرو سخلتون عبدالستار سید یار شنو محزون سروار کوي دملګرو سخلتون خوته بابا د غسن یادوي زمري دمانو نسلي شاهد جدائی دمانو نسلي شاهد جدائی غامي يا سر كرسوزامي زرگي دمانو نسلي شاهد جدائی دمانو نسلي شاهد جدائی دا نظم په فرمایشت ګران ورمل قهریو ملا عبید الله روحانی ملا عبدالهادي ایوبی ملا عبدالرازق مجروح عبدالستار سید یار قاری اسمت الله سیم قاری حفظ الله فیضانی قاری عزیز الله انس قاری نور محمد یاسر قاری عبدالوکیل کامل وفا طالب العلم سید محمد سلاب ملا شاه محمد سمیم ملا عبدالبصیر سیف الخالد ترتیب کړي عبدالستار سید یار شاعر قطیبه بادغسوال ادرس بادغس ولایت قادس الرسول مسئول قاری عادل عمر داډي کوشمارا 0 اوسوا نشفت شپږ 29